د افغانستان په تازه نقشه کې ولې د پامیر سیمه نه لیدل کیږي؟ دا چې دا سیمه چا غلا کړله او په کونړ د بریدونو غټ لامل څه و؟ دا کولی شئ ټول په دغه ویډیو کې نن وګورئ. خو له هر څه مخکې سوله افغان یوټیوب چینل د لا ډېرو ویډیوګانو لپاره سبسکرایب کړئ او زنګوله هم روښانه کړئ. موده وړاندې د اسلام آباد پالیسي انسټیټیوټ IPRI د افغانستان داسې نیمګړې نقشه د طالبانو د پرمختګونو په نوم خپره کړې وه چې په هغې کې د پامیر سیمه نه لیدل کیږي. په دې نقشه کې د دوی څو هدفونه دي. لومړی هدف د کونړ ولایت هر وخت له دې امله په راکټونو ولي چې پنجاب غواړي د کونړ د سیمې نه د کونړ ولسي خلک کډن شي او سیمه پاکه شي. دې کې لومړی هدف دا دی چې د کونړ په سرشاره سیند قبضه ولګوي تر څو ټول کونړ د دوی تر حاکمیت لاندې راشي او افغانان پرې نږدي چې د کونړ د سیند اوبو نه ګټه واخلي. دوهم هدف پنجاب غواړي له کونړ وراخوا د بدخشان ولایت ځینې سیمې او د پامیر په غره قبضه ولګوي تر څو شمالي او منځنۍ اسیا ته هغه سړک تیر کړي چې د چین نه شروع کیږي او د سیپیک په نوم دی. د پنجاب لپاره تر خپل حاکمیت لاندې په همدې سیمو کې د اسیا منځنیو سیمو ته لاره خپله کړې. دریم هدف همداسې پیک لاره کومه چې د چین نه راځي منځنۍ اسیا هیوادونو ته د پنجاب پر لاره پر افغانستان راځي. اوس پنجاب هڅه کوي چې همدا لاره مکمله د ځان کړي. دا د افغانستان د اقتصاد او سیمې انحصار پر معنا ده. تاسې ته پته ده چې پر کونړ د پنجاب راکټي بریدونو له امله څومره کورنۍ کډوال شول او ترڅنګ که طالبان پر اختیا آزاد وي نو د دې نیمګړې نقشې او پر کونړ د پنجاب راکټي بریدونو په اړه باید خپل دریځ روښانه کړي او ځکه یې هم په کونړ کې د ISI مخکښ غړی د والي په توګه مقرر کړی دی. درنو لیدونکو ډېره زیاته مننه چې د ویډیو تر پایه راسره وئ. دغه لیکنه د سلیمه زازۍ وه او له هر افغان یې هیله کړې ده چې دغه غږ تر نورو ډېرو افغانانو ورسوي. تاسو هم ویډیو شیر کړئ او په دې اړه خپل نظریات مو راته په کومنټ کې ولیکئ. د همداسې نورو ویډیوګانو د لیدو لپاره او د داسې مهمو موضوعاتو څخه که غواړئ زر خبر شئ نو زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا الله مو مل شه. د خدای په امان.